د بونیر نه سوات ته په کلیل کنډه تلون کې سړک باندې د تیرو شپږو میاشتو نه کار بند شوی دی چې له وجې د کوکن او خوشا علاقو خلق د تکلیف سره مخ. 12 کیلومتره سړک لا صوبایي حکومت تیر کال 500 لک روپۍ ورکړې وې، ولی په دې کال یې ورته فنډ نه دی جاری کړی. یو ځایي تن وایي د دې حلقې نه صوبایي اسمبلۍ ته تلونکی تن د اپوزیشن غړی دی، نو حکومت ځکه موږ نظر انداز کړي یو. حکومت وقت نه د صوبایي ګورنمنټ نه دا مطالبه کوو چې یو انګوینګ سکیم نه ته څنګه پیسې کټ کړي، لکه یو انګوینګ سکیم روان دی د خلکو دوه یونین کونسل دي، 40-50 هزار خلک په دې باندې متاثره کیږي. د هغې د وجې نه تاسو د یو سکیم نه پیسې کټ کوئ، نو دا انتهایي ظلم دی، موږ انتهایي د دې حکومت غندنه کوو. بل تن وایي د 20 هزار آبادۍ د پاره دا وران سړک د صوبایي حکومت د ناکامۍ تصویر وړاندې کوي. دا روډ 12 کیلومتره اوږد روډ دی او د دې کم از کم لاګت چې دی 14 کروڑ روپۍ دی. د دې روډ باندې د کار د بندېدو خلاف عوام چې کوم دی راوتي دي او هغوی دا مطالبه کوي کو زر ته زره په دې روډ باندې کار شروع نه شو، نو موږ به د دې دغه خلاف چې کوم دی صوبایي حکومت خلاف به موږ راوځو. د دغه ځای خلق وایي په دې سړک زر تر زره کار شروع نه کړی شو، نو موږ به په نه ختمیدونکې احتجاج لاس پورې کړو او د وزیر اعلی هاوس مخې ته به درنه ورکولی شي. کیمرامین حیدر علي سره نصیب یار چغرزی، ماشرق ټی وی، بونیر.